الله ربي والإسلام ديني. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب، أو كما قال. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. زما ډیر خوګودرونو مسلمانانو، دا حج مبارک ورځ شروع دي، دا غي په نسبت سره د بیت الله شریف تیر شوی ځل د حضرت آدم علی السلام او دی جمعه کې ما ویلو چې د بیت الله شریف په تعمیر باندې ما مختصر غونتی خبره کو. اللہ رب العزت قرآن و مجید کی فرمائی: ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ. اللہ وی پا مخدز مکہ چی دا آبادی نشان ناغلی اولنی آبادی شوی ناغا دا بیت اللہ شریف تی. نو یو دا صحابون دو روایت منقول لی، یو اغا چی پا اعتبار دا آبادی اولنی آبادی دا بیت اللہ، چه آدم علیہ السلام دنیا تراغی نو در طورن اولنی آبادی چی جوڑ کلاغا بیت اللہ شریف، او دویم پا اعتبار دا عبادت دا زی، نو پا اعتبار دا عبادت سراغم بیت اللہ. نو بعض حضرات وی چه نا پا اعتبار دا عبادت سر چی اولنی کور دی نو آغا بیت اللہ دی، او بعض وی چه نا پا اعتبار دا آبادی سر چی اول کور اللہ یادی نو آغا بیت اللہ دی. نو دا صحابون دوان روایت منقول لکم حضرات چی وی چی پا اعتبار دا عبادت سر اولنے کور دی نو آغی وی آدم علیہ السلام چی اللہ پا سرندید مقام مند را کس کو دا آسمان نا، نو آدم علیہ السلام آل تزان لیو جوپلی ساز کردی وی، نو آغا جوپلی پا اعتبار نو اولنے جوپلی جی جولشی و آغا و دویم بیت اللہ. نو آغی زکا دا تعویل کی چی دا پا اعتبار دا عبادت تی، نو دا عبادت اولنے زی بیت اللہ دی. او کم حضرات چی آغی وی چی دا پا اعتبار دا عبادی نو دا صحابہ و ندام منقول دی، نو آغی فرمائی وی آغا کور آغا عرضی جو پلی وا، او بازی وی دا آغا اسی او سپر جول کلو آغا خو آبادی نو، آبادی خودی تاوی چی دا گٹی نجولش دا خٹی نجولش انسان پی مشقت تیر کی، نو آغا سے آدم علیہ السلام نو کلی نو دازے ہو. بارحال اللہ رب العزت فرمائی چی پا مخدز مکہ دا طولن اولنے کور جوڑشے نو آغا بیت اللہ دے. حضرت آدم علیہ السلام چی اللہ دا سرندید مقام باندے راکوس کو، بیا زمان نیا بی بی حوا بی بی آغا اللہ رب العزت پا جدہ کی راکوس اکڑ پا جدہ کی، او بیا دا دیدوان و ملاقات دا
عرفات په میدان کې یو غونډۍ د الته شوی موجوده الته کې یو وړوکی شان گنبد شان جوړ دی عام یو سیز خطې دی الته کې خلک ورته ورخیږي د هغې په جولۍ کې حضور علیه السلام د حجۃ الوداع په مقام باندې هغه غټه خطبه ویلې وه د هغې نه لاندې یو ځای دی حضور علیه السلام هلته ټوله خطبه ویلې وه آدم علیه السلام د هغه سرندید مقام نه راغی او الله و توی لال شو بیت الله شریف تعمیر آدم علیه السلام وکړو کم واقعات چې د حابیل او د قابیل په خپل مینځ کې راغلی وه هغه هم هغه وخت و چې آدم علیه السلام راغی او دلته کې د بیت الله شریف تعمیر کو او چې خبر شو نو هلته کې هغې دغه کار کړو حابیل قابیل راولګېد او حابیل یې مړ کړو بیا نو دا د آبادۍ ورځ وي بیا د هغې نه بعد د بیت الله شریف ما تاسو ته ویلي وو چې د هغې په عین د هغې د پاسه چې کوم دی بیت المعمور یوه بله کعبه ده هغې نه پرشتې تواب کوي او د یو روایت مطابق ابراهیم علیه السلام هلته ناست دی هغه ځای کې او ابراهیم علیه السلام هغه خواته پرشتې هلته کې د هغې نه ګیر چاپېره تواب کوي بیا ابراهیم علیه السلام دور راغی چې کله آدم علیه السلام هغه وفات شو سکم پنځوس کم زر کاله د آدم علیه السلام عمر و چې هغه تیر شو الله بیا نوح علیه السلام راولېږي د هغې نه بعد کې انبیاو نه بعد بیا د نوح علیه السلام قوم له دعوت ورکو قوم به هغه نه منو دواتیا یا یو اتیا کسانو سره ایمان نه وړو نوح علیه السلام دعا وکړه خدای په دې مخ د ځمکه یو مه پرېږدي دا ستا خبره نه مني یا نوح علیه السلام ته الله ویلي وو د جبریل علیه السلام په واسطې سره چې دا خلک ایمان نور نه وړي نو هغه د الله نه دعا وکړه الله طوفان راوست کم ځای کې چې موجوده بیت الله شریف د ټولو نه اولنی طوفان او اولنی وریځ او خړه په دغه ځای راغلې وه نو یو روایت خدا د تاریخ لیکلي چې کله د نوح علیه السلام په قوم باندې الله عذاب راوستو نو دا موجوده بیت الله چې کوم دی دا الله اوچت کړو دا الله د دینه بارکو او الله په دې قوم باندې عذاب راوست او بل روایت دا دی چې نه دا موجوده بیت الله شریف دا وو او د دینه ګیر چاپیره غرونه دي بیا په دې باندې د مینا دا سیټ چې کوم دی دا پی اوچت دی د مینا دا سیټ دا دینه ګیر چاپیره غرونه دي خو عموماً چې کله د غرونو براش نو دا ډیر شي دې سره غټاله مرور کړو د دې سره نوري وبمش صدا باران صدا غد غرو دا ټول یو شنو موجوده بیت الله شریف د اعلان دی وړو نو دا دې کې دا حجر اسود هم ترو بیا نوح علی السلام په دور کې اغه نه بعد کې بیا تعمیر شو تعمیر نو شوه اغه نه بعد کې بیا ابراهیم علی السلام راغی ابراهیم علی السلام تا الله رب العزت او فرمایل چې تلال شاه او د بیت الله شریف تعمیر وکړه اغه سلسله د ابراهیم علی السلام درې بیبیانې وي یو ته سارا بیبی وي یو ته حاجره بیبی وي او یو قنطوفا د یا بل د زما ذهن نه ووت یو بیبی دادا زمنګ نسل د پښتنو نسل دا قنطورا کتابونو کې راځي قنطورا د زمنګ نسل زی زمنګ نیکو د ابراهیم علی السلام داغه د بیبی نه زمنګ د پښتنو نسل قنطورا چې د ابراهیم علی السلام کمه بیبی و د پښتنو نسل هغه ته زی د اسحاق علی السلام داد حاجری بیبی د سارا بیبی زو نو داغه نسل دا کم اسرائیل چې دی یهود د دې نسل داغه ته زی او د عربو نسل دا اسماعیل علی السلام او داغه نه بعد کې دغه چې کوم دی دغه ته زی بهرحال د ابراهیم علی السلام الله رب العزت داغه نه د تعمیر بیت الله داغه کار واستو خپل زوی و سره د اسماعیل علی السلام قران کې داغه تذکره ده و اذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت و اسماعيل الله وی هغه وخیال کله چې ابراهيم علی السلام او اسماعیل علی السلام د بیت الله شریف بنیادونه اوچتول نو تاریخ لیکي چې بیت الله شریف بنیادونه وو دا د یخ نه نور وان شوی بنیادونه وو
نو پا آغا بنیادونو دا پاسا باندی بیا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام دا پہ نور کانی کی خودل بیا. بیا عجیبہ دا کمال خبر دا چې ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام پا دو کسا باندی. بیا اسماعیل علیہ السلام دا عمر نہ کم دے کم زور دے بیا دوم رحمت سرکار کی داغین او گرون گیر چاپیر دی خو پاسلہ کی دی. بیا آغاز نہ کانی روڑل بیا ابراہیم علیہ السلام ولال دے لگئی اسماعیل علیہ السلام والا کانی ورک. سمر دا ہمت خبر دا سمر دا شرافت خبر دا دا ایمان والی مضبوط ایمان زان لخوار سلے کور جوڑوش زان مانے سختم تیری نارم تیری خوچ کل پی سبیل اللہ کار رشی نبیا سوک دیتا تیار نہیں بیا دا غیر خلق عاجز ہے زکاوتا بوجھ کاری داغ غریبانانو پا خپل مشقت خپل زبردست خپل مجاہدہ پا غیر سر لگیا دے دا اللہ کور جوڑے. بیا کما قوازہ بانے چی ابراہیم علیہ السلام ولار دے آغا کانے دا قوازی کار کی ابراہیم علیہ السلام تساد فساد کانے اچھتی گی چی دیوال اچھتی گی کانے پا خپل اچھتی گی اسماعیل علیہ السلام اغلا کانی ور کی داغ سلسلہ کی ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ شریف جوڑ خسنگے جوڑ دا بیت اللہ شریف دا کم زی چی دے دا کم کوٹا دا پدی کے دو دروازے وی ابراہیم علیہ السلام یا نور حضرات چی با پیو دروازہ ور ننوتر نو پا بلا با دیووتر او بل دا چی دا بیت اللہ شریف دا دروازہ سنگ چی دا زمان دروازی دی دا زمکی دا پاسا دا سی لگی دلیوان او درم دا چی دا کم موجودہ حتویم دے دا پکی گیرو دا تی اس باہ دے. نو ابراہیم علیہ السلام پا دا سی ترتیب دا بیت اللہ شریف دا غیر تعمیر کو کل چی تعمیر مکمل شو بیا دعا کی دا اللہ نا ربنا تقبل مننا دا موتا تا تعلیم را کی کتا موزو کی نو پا خدای احسان مکو گورے اول خود دی جمعات تا چرا وستی نو چرا وستی تا اللہ را وستی تک دی جمعان تنالے او تدل تا دی عبادات ادا کینو دا چا اکلی دا اللہ کو دا اللہ توفیق در کو دا سے بدبخت او مرداران شتے چا غی دا جمعی ورزی او بیان جمعات تنرزی دا سے بدبخت او مرداران شتے چا دا سہار سخا مردار پراتی بچی جمعاتونو کی او دا سخا مردار پراتی دا بیلماز پراتی دی جمعات تدراتلو توفیق نہیں دی سر دا د دې عمل په سبب باندې چې الله د دینه دومره ناراضه دی چې ساری ځان ته نه ودرېږي نو کترالې ودرې دي نو ته د الله نه بیا دا سوال وکړه چې ربنا تقبل منا اے خدای دا ما چې کوم عبادت وکړو دا را نه اوس قبول کی تقبل منا هغه عبادت ته وي علماوي چې کم کمزور ای او دا غي نه بعد کې ته دعا وکې نو دا په ته زور ورکې. نو ابراہیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام اللہ توی چھ خدا من خدا کارو کو خدا خودیر کمزور ہے کار دے دا غیز لکی عاجزی وا دا عاجزی نوی خدا دا کار خودیر کمزور دے حالان کی دا دیر ضرور کار دے دا کم کار دے چھ دنیا دا گھٹ گھٹ نوالا خلق رازی خواگی دعا کی موتا تا تعلیم را کی کتا کم عملو کی نو پاگی زلورتی آمکا وا بیا دا غین اس پس اجالا اللہ تا پزار و قطار وانی چا خدای اسے قبول کی مونگو تاسو بدے سوچ کی پلان کے موز لرازی او نرازی پلان کے روجہ نیسا او ننیسی پلان کے زکاة کئی او نکئی نکئی نا دا کم چی کئی دا غین تا پوسو کبستا دا قبول دے او کنا دے اکم چی نکئی اخواسم دا اللہ بدبخت خلق دے اخو دا اللہ مجرمان دی دا کم چی کئی دی خلقو باندی سوچ پکار دے چ خدا دا به ته څنګه قبلې دا نه قبلې دو دیو کنه دی زما دا موز دا قبلې دو دیو کنه دی زما سمع الله لمن حمده څنګه دا زما رکوع صحیح دا زما سجده صحیح دا ما دا حج کو دا په حرامو کو که په حلالو مې وکړه زه چې بار زما او حج عمره لزما او زه چې په جمعات کې د چاندې پیسې ورکوم او زه په مدرسه کې ورکوم ما خور لیسا ورکړو کنه دا ما لور لیسا ورکړو کنه دا زپ حرامو کې مبتلا ما اوس زمو د دنیا لپاره د خلکو د ریا لپاره تبلیغونم کوم او عمرې کوم او وجونم کوم یاد ساتي د ټور نه غټ خل او مجرم هغه سړی دی چې لور خور لیسه نه ورکوي ګوره یاد ساتي ستا تبلیغ به تعالی اعلی پیدا درکوي چې کله ته د خور لور یې سورکې
ستا حج و عمره ما تعالی علا تا دا با تعالی علا پیدا در کی چی تا دا خور موری سور کلی دا تا دا خور و مور پیسا بانده خیط ای خیده و تاوی سبا دا کوما دا منز و دا هر سد معلق تی دا زولن دی زولن کل چی دا ور کلنو دا با قبول شی چی دا دی نی ور کلی دا قبل دو تا نزی نو دی وجه نه دا خپل کردار سی گو اللہ تا اجارو چی خدا یا ناکم عمل میو پو دا اس قبول کی نو ابراہیم علیہ السلام لگیا دے او دا اللہ نو دعا کی اسماعیل علیہ السلام پہ لگیا دے آمین ہوئی نو دا موجود بیت اللہ دویم دا ابراہیم علیہ السلام دا غیت تعمیر کو بیا بیا دا سی او دور تیری دو تیری دو دا حضور علیہ السلام زمانہ رالا نبی علیہ السلام تقریباً دا 35 سالو دا 15 دیرش کالو نبی علیہ السلام تلا نبوت نو ملو شوی سلویخ کالا که نبی علیہ السلام تا نبوت ملو شو نبی علیہ السلام دا نبوت نا 15 کالا مخ کی یعنی حضور علیہ السلام چکل دا 35 سال شو پا مکم و عظمہ بانی او توپان را گئے دا سی ناشنا توپان پر را گئے چی بیت اللہ شریفی دزان سر یولو چی سمرا بادی وی دا غٹی غٹی دا غل نیوی اوڑی ما تا سوی بیت اللہ شریف نا گیر چاپی را غرون دی غرون سلو روانو سیڑو تا غرون دی بیا خاص کر دا منا دا سیڑ دا غر دا پی لگ دی رو چتے نو دا غی دا غل دیو با پا دی را دی نو چرا لینو دا بیت اللہ شریف دا بادی دا زان سر یوڑا دا حجر اسود امزان سر لان دی یوڑو یو رایو وی وای من چې کله وکتل د بیت الله شریف دا تعبیر وای دا بنیادونه کې مونږ وکتل وای دا اوخ د قب په شان واړه واړه کانو ګول ګول په دې تعمیر کې دا پراته نو هغه وخت کې سیمټ وو نو لکه څنګه اوس اوبرا شو نو بهرحال چې سیمټ پکې نو څه ټینګیږي نو خو عام ګټې چې کې دي نو خامخا اوبو ته خو نه ټینګیږي نو ساده عام ګټې وي نو هغه وی وړي نبی علیہ السلام هم موجود په دغه وخت کې عربو اعلانو کو آغی وی آغا وقت کی خوب عربو کی دا سی عجیبا حالتو چی دا زناکار پا کور با بیل جنڈا لگی دلیوا دا شرابی پا کور با بیل جنڈا چی حالا کر سوک شراب ستی نو دی کور ترازی سوک زنا کوئی نو دی کور ترازی دا سی دا جہل دورو سوک یو سڑے دشمندار دے دا غدا پار یو زورور سڑے دے قلا پناخ لینو سوک دے دا پلان کیسے ترازی سوک برتسنوئی دا سی دور دا جہالتو نو دا خلق راجم شو دی وی چې د زناکار سړی پیسې به د بیت الله شریف په تعمیر کې نه لګو د شرابی سړی به نه لګو دې دا به و چې حلال پیسې ګورو په دې به د بیت الله شریف تعمیر کوو نبی علیہ السلام موجود په دغه وخت کې دغه وخت ته پوری نبی علیہ السلام د خلقو صادق او امین وی او چې کله حضور علیہ السلام اغیر راجم کړل او د عربو مشران را جمع شو نبی علیہ السلام هم پکې دی هغې وی وای دا حلال پیسې وګورئ چې د چا سره حلال پیسې د خپلې مزدورۍ پیسې د مټو په زور یې کړي هغه پیسې به په بیت الله شریف په تعمیر باندې لګو چا ورته وی د تختو سره به څه کوو نو یو بل کس ورته وی په جده کې هغه وخت کې جده د سیند په غاړه باندې ده که څوک تللی او چا سیند لیدلی دا تقریبا د مکه او د جدې په منځ کې 75 یا 76 کیلومتر فاصله ده نو جدا کی بیت الله شریف د جدې نه 75 یا 76 کیلومتر فاصله کې ده نو په جدا کی د سمندر کې کشتۍ په مخ کې راتله په سمندر کې لاندې ډېر غټ غرونه یې غټ غټ غرونه یې غټ دا کشتۍ چې را روانې کله چې بالته کې راورسېدې اوس هم چې کله داسې دور دا سمندري حالات کتا سو چته وکتل پدې کې باقاعده لیکلي چې کله کشتۍ د بل ملک دغه ته ورنږدې کېږي کوم ځای کشتۍ ودرېږي نو هغې هلته ول خپلې کشتۍ راوځي په هغې کې هغې ورته وویل چې دې ځای کې دا بحري جازونه دي دا د غر سره ونه لګي دا چې ولګي هغه تختې دڼې وڼې لاړ شي نو یو کشتۍ داسې راغلې وه هغه هغه غر سره لاندې لګېدلې وه په دې بار چاته نه ښکاري نو سمندر کې لګي نو هغه دا ټول تختې مختې ته غورځېدلې وي نو هلته بیا پرته وه نو چا وی لاړ به شو دا کشتۍ به دغه تختې به د هغه ځای نه د هغه کشتۍ نه راوړو نو دا خلک لاړو او هغه کشتۍ په جده کې چې سمندر کې کومه کشتۍ ماته شوې وه پرته وه د ډېر وخت نه هغه یې راوړه هغې وی چې زه تختې خو پریو شوې نو اوس به څه کوو نو اوس یې پیسې راغونډې کړې چې پیسې راغونډې کړې آبادي شروع کړه نو آبادي کمه وه
اخو کې ده نه پاغه باندې نه رسیدا نو بیا تقریبا شپږ غزه زه شپږ غزه 18 فوټ دا چې کوم په وګدوالي سید خو په پلانوالي کم کړ شپږ غزه دا غي نه دا دا احاطه بار پرې خو دا هغه ته حتویم وای حتویم اوس چې کله څوک لاړ شي هلته کې چې موزو کې دا د بیت الله شریف څه ده نو آبادی پیسې کنه وي نو هغې په کې یو درې تبدیلۍ راوست ما تاسو ته وي یو تبدیلي دا وه چې ابراهیم علیه السلام چې کوم بیت الله جوړ کړی و نو د هغې دروازه د ځمکې د پاسه و عام سړی به دسې ورنه نوتو اوس چې تاسو ورشئ وګورئ چا به کتلي او چا نه یې کتلي الله دې ورته بار بار وښي تاسو که ورشئ هلته وګورئ نو د بیت الله شریف دروازه خو هم چته ده لکه زما غوندې کس زه چې ورچتم زه ورته ده زما د الله سور زما د دې سر برابر و داسې نو دونه هم چته ده هغې ته چې ورخیږي نو هغې ته سرکاري پوړۍ را شي هغې باندې ورته سرکاري خلک ورته اوس ورخیږي عام خلک نه شي ورخی نو یو تبدیلي دا راغله چې د هغې دروازه یې اوچته کړه دویمه تبدیلي په هغې کې دای راوسته چې د بیت الله شریف زړې دروازې دوه وي چې په دې به راننوتې نو په دې به تي ووتل بیا خلک نو هغې هغه دا دروازه بنده کړه صرف یو دروازه قطب سیټ ته دروازه پرېښوله دریمه تبدیلي په کې دا راوسته چې ټول ځای راګیر نه کړو شپږ کسه ځای د هغې نه بار پرېښود اوس ورته حتویم وایي نو دغه سه دا درې تبدیلۍ د نبی علیہ السلام په دور کې دا صرف د پیسو د کمی د وجې نه پکې راغله بیا په هغې په تعمیر کې اختلاف راغی تاسو ته پته وه حجر اسود و حجر اسود خو مبارک کاڼی دی خلک پسې ګرځي خلکو به د هغې برکت اخستو اوس هم چې خلک لاړ شي خلک په هغې باندې جګړې کوي د خلکو په اوږو باندې ورخیږي یاره چې دا حجر اسود مې ښکل کې ذکر اخو مبارک زی دے مبارک کانے دے نبی علیہ السلام سوئی الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض حجر اسود داد اللہ خلاص دے پس مکہ کی گورے کم سلے چے ورغے حجر اسود خکل کو گویا کہ دی سلی دا اللہ لاس خکل کو اللہ دے منگو اتاس ترسیب کی دا مبارک کانے دے نبی علیہ السلام فرمائی دا تک سپین و تک سپین دا د مسلمانانو دی ګناونو تور کو څوک پارامو زی او څوک پالالو زی او څوک پسزی دا دی ګناونو تور کو دا بټنو بهر حال عزت منو دا حجر اسود او دا غی پمنسکی دا غی یو سو تبدیلی را لی بیا نو حجر اسود دی په دې باندې جګړه کوله دی وی چې دا مسوق دی کایو قبیله دی نو هغه وای چې یاره دا ما څه چل کړي کبل قبیله دی نو هغه وای ما څه چل کړي کبل قبیله دی نو هغه وای ما څه چل کړي نو هغه په سالا په دې باندې وکړه دا مانس بٹن له شک برابر کی خو دې نو هغه دا څه په سالا وکړه په سالا دې هات تر اور سولا چې سبا له سار وختي کم سړی مراغه د وخت راغ نو هغه بل اکان یک دی بس نو سار چې سار وختي یو کس را روان دی نډیر تیز را روان دی نډیر سلو را روان دی تماشا وکړه دا سوق دی چې وی قتل یو کس आवाज وکړو جاء الصادق والامین دا خو هغه صادق او امین دی دا خو محمد رسول الله دی دا خو محمد دی هغه وی دا په دې ټولو د پیسو دا خو هغه سوق لاغه د انصاف پیسو وکړه دا چې بل سړی هغه به چې دا خو ماته ډېر لوی دغه میلاو شو هغه څه وکړو هغه وای څو قبیلې دولس قبیلې دي یا اته دي یا لس دي هر څو چې دي دا یو یو قبیلې مشر دې راشي هغه رالو نبی علیه السلام په یو غټ څادر کې کاڼی واچو او ټولو ته وایي د دې پلوس کې ونیسي او بیا وربره کړو چې وربره کړو د ټولو په کیسه پیدا شوه ټول په دې باندې رضا شو نبی علیه السلام کاڼی راواسو په خپلو لاسو په بنیاد کې کیښو زماوس من دا پاکستان چې کوم دی پاکستان دا بالکل حجر اسود ته مخامخ دی من چې زموږ کو دی غوا کنه دا زمون بیت حجر اسود نه دا بالکل هغه ته مخامخ موږ کو دا الله یو اعزاز دی له پاکستان لور کړي ها او دوی مون تاسو ته دا وایم په نور ملکونو کې کتا سو ګوري خلک وای الک دی خو بیت الله دی نو وای دی خو چې کوم دی بیت المقدس دی دی خو بیت المقدس دی سو وای دی خو دی
یاد ساتے منگ لا اللہ اعزاز ددی خبر را کڑے زمونگ استاد بیت المقدس او بیت اللہ شریف دا دوان پدی سیڑ باندی اللہ اولنی کا قبلہ دا بیت المقدس دویم قبلہ بیا بیت اللہ رالا ماو تا چی مونس کون دوان قبلی زمان استان دی خواد خو منگا گورے بیت اللہ تا مونس کون خوا زمانگا استاسو مد نظر او زمانگا جہد دا قبلہ بیت اللہ دے نو دایو اعزاز اللہ دے لورکو نو بیا سدور دا سراغے چی بیت اللہ شریف دا غین آباد کی تعمیر چی کل دا غوشو بیا نبی علیہ السلام فرمیل زمان خوز چی کل مکہ فتح شوا نبی علیہ السلام وی دا دی خلکو تازہ تازہ ایمانون روڑی که دا دی پا دی ذہن کی تشویش نرات لینو ما بدا بیت اللہ شریف پا غزول ترتیب جوڑ کرے ازول ترتیب سنگو ازول ترتیب دا غو ما چی تاستوی دری تبدیلی بکی بیارا لی بیا یو دور را گئے پا سن 66 حجری کی سن 66 حجری کی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ را گئے عبداللہ ابن زبیر دا دا مکہ دا مسلمانانو دارالخلافہ وا پاگئی کی داغ حکومت ہو اغوی یار دا نبی علیہ السلام خواہش کرے دے داغ دا خواہش پورا کوم بیت اللہ شریف اونڑو غیر وان کو اق شان دو دروازے بیت اللہ شریف دروازے لان نکڑا ہاتھوی میں پکے راگیر کو چکل گیر کو دا ٹیم کی اوبلا پیتنا رہوا تھا عبدالملک ابن مروان ظالم راگے اغوی یار دا بس چل کو نو حجاج ابن یوسف یو بدبخت ظالم اگر آگے اگوی یار تما چر تو لے گا زچان یری گم نو زچان یری گم نو زما ستر کو چان نہ سوز دا یو ملکہ دے چا اللہ چا کے پیدا کی حجاج ابن یوسف ظالم کی دا خبر واغ بالکل دا مرگ نہ نہ یری آغا بدبخت لاڑے پا عراق کی دا عبداللہ ابن زبیر رو رو اگے شہید کو آغا زکی خلقو باندے ظلمو نو کرو دا عراق دا وقت پا دی ظلم کی را روان دے دا غا بدبخت پی ظلم کو بیار آگے چکلی آگا پتح کو آل تاکی دا خپل کردارو کو نو بیاوی وی یرا عبدالملک ابن مروان تا وی ظلم غالی وی یو لاس میں صحیح دے و دا بل لاس میں خان دے وی یو لاس میں صحیح دے دا بل لاس میں خالی دے نو آگا راو لگی دا غا سوی وی یو سرا لی اجازت راکا چی دے حجاز تا مخامخ شا نو بیت اللہ شریف تا مخامخ شا نو بیت اللہ شریف تراغے چکل راغے حال تکی مسلمانانو بانے ظلم کو ظالم عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ دا بیت اللہ شریف کی دن نو کعبہ کی دن نو دا بدبخت حال تکی دا غزین دا منارے دا غی ویش تلے یو منارہ پا عبداللہ ابن زبیر را پرے و تاغ شہید شو دا غی دمر ظلم اوکو دمر حد درجے ظلم اوکو او بیا دا غین آباد حجاج ابن یوسف بدبخت سوی اغوی وی دا خوب اس دا خو کدس پریدم خلق بوئی چی دا داغو نو بیا راو لگی نو بے داغی تعمیر حجاج ابن یوسف کو نو دا موجودہ چی کم آبادی دا دا آبادی دا حجاج ابن یوسف کردی دا حجاج ابن یوسف نو داغا یوکڑا بیا چی داغی نباد کی لارو پا عراق کی نو دوم را ظلم یوکو دا ظلم انتہا یوکڑا دا ظلم انتہا یو لاک شل زر عالمان پاگی کے صحابہ پاگی کے تابعین دسی دسی علماء چھ پا کرولونو کی یو آ پیدا کی گی دے بدبخت یو لاک شل زر لگا دا چرگوٹو علال کو دا سی ظلم یوک او پا عراق کیسا وکرو وی امن راولم دا بازی کارون خی دا امن دا پار دلتا خو حدود نشتا دلتا زناکار ازاد گرزی دلتا شرابی ازاد گرزی آغا وقت کدا سنو حجاج ابن یوسف وی که کم سڑی دکان بند کو وی آغا با سبا مل پروتی دا آغا سر با دا آغا تالا پسی نی چا دکان نشو بند ولی دا شپی با دکانو نکولو او دا اعلان او کو وی که کم سڑی نسپری و تا دا خپل مالک نالاوه بل چا راواغ سا دا آغا سر با دا آغا پا تالا پسی نی دا سی واجیبا نظام راوستو پا عراق کی او بیا وی یو سادر پری خود پا چوکی سادر واچو ریخمی سادر ہو اگه کی خود وی تاسو گوری تاسو دو کسانی وطب کی نول وی تاسو گوری چی دا سوکرالی کن رال دری ورزی پا چوکی سادر پروتو چان را غست دری ورزی پا چوکی سادر پروتو او چا سادر لگو تی نول بارحال دا خو مختصر دا بیت اللہ شریف تعمیر خبرو انشاءاللہ انده جمعه که بدا قربانه او دا اگه متعلق مختصر گونتی تفصیلی باس پا انشاءاللہ بیاغ وقتی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.